قلتوا يا دا علاج مولجه ده پارا کور خالیو چې دغه دوران کې سو وګسان غلطی دي هغه کور یې کوم نه 640000 روپے یو تماچا یو غړې د چې دغه قیمت 1.5 لک روپے دی او سلو موبایلونه دا سعودي ریال چې 2000 دی وړو او د کې تاګو دوه شو شو په ډی پی او سه په دې کې ټیم تشکیل کړو دغه ټیم په مهنت باندې دا ملزمانو پریس چې دا ملزمانو نومونه نومان والے پرغت سکنا یا حسین او اشفاق والے محب گل سکنا سوډیر دا دوه ملزمان په دې کې انوال و دینا دا مو ارسټون کړل او د دینا ریکوري چې څومره غلا دی کړو دا فون نو د دینا دا ټوله ریکوري مونږه وکړه.